سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. هم را سره واوري اوس په پایل هم وکړو د دغه شاهي کورنۍ تاریخچه باندې او د ملکه الیزابت د لمړي نورسته دا چې سپیکشوال افغانستان سره اړیکې د شاهید کورنۍ سوي د ټولبه له ډاکټر احمد نور احمد خالدي څخه واورو. خغلی نور احمد خالدی صاحب نړۍ مننه چې له اس بي اس پښتو خبرونه سره خبرې کوي. تاسو سره مشوې ما. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خالدی صاحب محترم، یو ډیر داسې یو موضوع چې نن سبا د ټول نړۍ د خبرونو سرټی کې جوړوي، هغه د انګلستان د ملکه الیزابت دویمې د مړینې موضوع ده. ولې هر هیواد او خلک خپل اغیزې پاغي کې ګوري او دا تعبیروي. خالد سه محترم، تاسو تاریخ پوه کتابونه مولیکل دي، اول به له دینه پایل وکړو چې د شاهي کورنۍ اغیزې پر سیمه چې موږ تاسو ترې راغلیو او په ځانګړي ډول په افغانستان باندې سوي او دا تاسو تاریخي پنځ پنځره څنګه ګوري؟ محترم، انګلستان کې د څلور سو او څلور دیشو کلونو را په دې خوا کانستیتیوشن مونارکی جاری ده، یعنی هلته مشروطه پادشاهی جریان لري په تیرو څلور سو کلو کې. د شاهي کورنۍ غړي په سیاست کې شریک نه دي په انګلستان کې، په ګریټ بریټن کې. مخکې د احمد شاه بابا نه په 1480 کال کې یو انقلاب وشو په انګلستان کې چې هغې ته سپین انقلاب ویل کېږي، او د هغې انقلاب په واسطه پارلمان جوړ شو او ټول سیاسي قدرت پارلمان ته ورکړ شو او پادشا ته از دویم درجه قدرت پلاسه شو. د دې د خاطره تر اوسه پورې سلطنتي فامیلی چې ده یا پادشاهي فامیلی چې په انګلستان کې ده په سیاست کې ګوته نه وري. دوی په سیاسي په بعضي چوکیو باندې مقرریږي، لکه چې لورد من باتن د هندستان وایسرای و او هغه د هند د آزادی په وخت کې هغه وایسرای د انګلستان په هند کې و. دغه لویه وظیفه یوازې چې ما په یاد دیږي دغه د لورد من باتن کار و. په یاد ولرو چې د انګلستان د سلطنتي فامیلي چې ده دا د نورو اروپایي سلطنتي فامیلو سره ټول سره د ارتباطونه لري، یو نخون شریکي لري، یو بل سره کزن دي، د تره زور زامن دي، یو د خاله زامن دي. په دې اساس د دوی تاثیر چې دی په اروپا کې دا و چې یو بل ترمن سره ثبات وساتي. موږ هم شاهي دور مختوره ده چې د ظاهر شاه دوره وه، نو دا اړیکې او دغه سه دغه خاندان اغیز په افغانستان باندې هم وي. اغیز په دې اساس چې دوی ښه روابط درلودو د انګلستان د فامیلي د پاچاهي کورنۍ او د افغانستان د پاچاهي کورنۍ سره ډېر ښه روابط درلود. الله عزت ظاهر شاه انګلستان ته سفر کړی و، د ملکې لخوا ډېر با عزته د هغې پذیرایي شوې وه. همداسې د هغې نه مخکې د امان الله خان چې تللی و په اروپا ته، دا ټول دا شاهي فامیلي د اروپا د دې هرکلی کړی و. مګر خبره دا ده چې دا د انګلستان ما چې مخکې وویل دا شاهي کورنۍ په سیاست کې ګوته نه وهله،
او اجازه نه درلود. بالکل بل خغل خلیزی صاحب ک من د مونارکی سیستم ته هم تاسو لاندې اشاره وکوي، بیا به زلاغه نه روسه ز پښتنه وکړم چې کوم هیوادونو یعنی اوس هم دغه کامن ویلث برخه دي، کوم غواړي چې ترې جلا شي، او دغه مونارکی سیستم باندې هم تسکی او سرانه واچوي. تر هغه وخت پورې چې هندوستان د بریتانیا د مستعمره او دا ټول بریټیش امپایر چې په هغه کې هندستان شامل و، کانادا شامل و، په افریقا کې بعضی ممالک و، مگر بعد از دینه چې هندستان آزادی واخسته و پاکستان بیلوا جوړ شو، سریلانکا بیل شو، برما بیل شو، او استرالیا فدریشن شو، دا د بریټیش امپایر ختم شو، مگر کامن ویلث جوړ شو. کامن ویلث یعنی مشترک المنافع، یعنی د هغه هیوادونه چې سره شریکی منافع لري دغه جوړ شو. چې دا مونږ کولای شو چې ووایو چې د 1950 کال نه شروع شو، او دغه په بعضي هیوادو کې دا ملکه د انګلستان تر اوسه پورې د هغوی نومینل چې ورته یعنی د فیګر هد یا شفاهي توګه د دولت رئیس دی، لکه چې استرالیا ده، لکه چې کانادا ده، لکه چې نیوزیلند پکې شامل ده. دغه هیوادونه خپل دوی جمهوري ممالک نه دي اوس د کامنولتی، مگر د انگلستان د گریت بریتن د مونارک د هغوی د دولت رئیس دی. مثلا ملکه پاسترده که د هغې نماینده دلته گورنر جنرال دی، او کانادا که هم گورنر جنرال دی، مگر دغه اشخاص سیاسی رول نلری، بلکه یوازې اساسی قانون د رعایت موضوع د دوی وظیفه ده. مگر په بعضی حالاتو که دوی گوته وحی په سیاست کی، لکه چې په استرالیا که د ویکلم د گورنمنت حکومت رنگ شو در دید گورنر جنرال اخوا، ذکر چه اغا غختل چه په استرالیا که اصلاحات اولی او استرالیا د مثلا د پاره جنګونو کې چې امریکایانو او انګلیسانو په خوا کولو په هغوی کې شریک نه شي، لکه د ویتنام جنګ چې د استرالیا غوښته چې د هغې نه په دست اخیستلو سره خپل مستقل سیاست ولري، خو دا د امریکې او د انګلستان په دسیسه دا گورنر جنرال داستالیا داغ صدرازم ایران که او بل شخص پو حکومت جوریدو مسئول اتوان داغی واضح حادثه تر اوز پوری پو دی خلکو پیاد دی چه دلتا داشتی کنونه پو استالیا پو سیاست باندی گتوانی نیده. بل خغر خلیزی صاحب دا چه شاخوا 250 هیوادونه یعنی د ملکه الیزابت هغه وخت کې چې دی هغه شوه دغه یم دغه کالونی و دغه یغه د مستعمره وی لغنه دغه سوال چې کامن ویلث پاتش ول او تر اوسه پورې دی لغه وسخه هم زین هیوادونه، البته د ملکه لمړین روس دوی غواړي چې دوی یعنی ریپابلیکن شي، او زین ټول پختنه پر مخ چولید او شهی کورنۍ دا هم ویل دي چې دوی مخ ته نه دریږي. نو څه فکر کوي چې په دغه اوس اثر کې آیا دغه نظامونه لکه د شاهي مونارکي دا د پایښت وړ دي، او یا د ملکې له مړینې وروسته کیدای شي چې یو بل پسې دغه هیوادونه هم مستقل شي او بیخي له دغه مونارکي سیستم څخه ووځي؟ دا خبره په ملکې مړینې پسې اړه نه لري، خو دا چې ملکه مړ شو او نوی پاچا هلته تعین شو او په تخت ورسید، خو دا خبرې ژوندي کړي دي، مګر په اصل توګه دا تاثیر نه لري. تاثیر هغه شی دی چې خلک په دې هیوادونو کې لکه استرالیا، کانادا، لکه په اروپا، په افریقا کې بعضې ممالک دي لکه کینیا،
او نور نیوزیلند کې او کوم نور هیوادونو کې خلک داسې کوي چې استدا ثبات استقرار د سیاسي د کوم څنګه کولای شي چین شي. مونږ او تاسو په افغانستان کې دا په خپل د حیات په وخت کې ګورو چې هغه وخت چې داود خان کودتا وکړ د ظاهر شاه په مقابل کې او پادشاهي رنګ کړه د افغانستان سیاسي ثبات خراب شو. در افغانستان تاریخی عنعنوی سیاسی نظام رنگ شو چی خلق ورد احترام دلود خلق ورد قدر پستر گولیدو او یو نظام منستراغی نومی جمهوری و مگر پا عمل که هیت اصول دی جمهوری چقدر دموکراسی ده پارلمان ده ادا پکنو داود خان یو دیکتاتور سره او په خپل سر باندې حکومت کولو او مونږ ولیدل چې هماغه کسان چې دی په قدرت رسولی وو دی رنګ که او پس دغې نه افغانستان د ښه ورځې نه دی لیدلی تر اوسه پورې. خو دغه په خپله یوه څه ده یوه تجربه ده نور هیوادو ته استرالیا که شپک دیش کاله که جیزه پا استرالیا که ویسیگم پا دیش پک دیشو کالو که یو آره دل تریفانده وشو چه آیا دا منارکی تا دمان ورکو دا غالی جنس یا ایتران دا انگلستان دا ملکی تا دمان که او یا دل تا مونگ ریپابلک کرو جمهوری که مگر دا خلق چه پو اکثریت د استرالیا خلق همدای قبول اکسج نه مون منارکی یا پادشاهی سره کوم مشکل لرو دا ادامه ورکو. اوس خبری که گی چه بیا ممکن دا چه پو ده نجده وقتو که می راتلون که دری تلور کالو که بیا یه ریفراندوم موشی چه خلق چه وایی و خلق دیده نداری گی چه داغه تغییر چه راولو آیا دا تغییر دا استقرار دا منزه بولی او یا که دا استقرار ثابتوی پوچنگوی دا استقرار دا خرابیدو دا نه خلق غوالی چه ادامه ورکی پخوانی اوز پا افغانستان که دیر خلق دی چه فکر کوی چون بهتر منتدا دا چه بیلت لال شو دا کانستیتوشنل منارخی که رژیم ده ذکر چه پا دایشاب وقت که من پارلمان دلد دموکراسی و پادشا غیر مسئول واجب الاحترام و حکومت د خلق و نمایندگان نخواه تینیده او دا حکومت مسئولیت دلود پارلمان پر مقابل کی. او استقلال سیاسی د پادشا نخواه نه تأمینی ده دا دیر خلق دی چه غوالی بیتا واس خب مون خب یو بیت امارت تلاری کنه مون خب یو نواب نظام دی شایر اقلی بیتا نومی امیر دی ناو که امیر المومنی وکی که امیر العلماء دی که هر سوک دی خواما که شایی مطلقه شو از مون دی دینا پایواز چلال شو یو جمهوری خواتا یو جمهوریت چون که مون بیتلالو ده امارت مطلقه خواده چه نه پارلمان پکشته نه قانون اساسی پکشته هیچ پکنیشته یوازی یو شخص دمیر پا صفت حکومت کرید. بل زما ورسته پختنه بداوی کولشه که تاسدیت هم لند زواب را کرده بیرت برا شو ده ملکه الیزابت مرینه او بیا ده چارلز پاچا که دل ده نوی پاچا چارلز چه د استرالیا، نیوزیلند، کانادا، پاپو نیوگینی او ځینو نورو هیوادونو د کامن ویلت پاچا هم دی او یا مشر دی، دغه کرکټر په اړه باندې ویل کیږي چې ډیر محبوبیت نه لري او دا هم یو سونزه زیږولی شي. د داسې یو پاچا چې هغه ډیر سابقه او یا اوس هم دومره محبوبیت نه لري، استرالیا لپاره راتلونکی څنګه ګوري؟ محبوبیت خدا دا او یا کالا دی ملکی تر سویل لاندی و او پاچایی تا انتظار ویستو
دسی بعد سړی هم نه دی ما بچان د دین په باره کې نه دی لوستي زه به دا شپږ دې شکل کېږي چې زه په استرالیا کې ژوند کوم په پرنس چارلز باندې ما بدې خبرې د هغې په باره کې ما نه دي اورېدلي مګر هغه محبوبیت کم شو د دې د خاطر چې د هغې پخوانی شده چې دایانا ډېر معروف و او د دایانا د معروفیت سبب د دې د کم یو د دې د معرفت باندې او شهرت باندې غیر درلوده او پس د هغې نه چې د هغې ته طلاق کې ورکړ ځکه چې د یو د اوسنۍ ښځې چې د کاملې سره رابطه درلود دغه موضوع باندې د دې محبوبیت کم شو په نړۍ کې په انګلستان کې ځکه چې خلک دایانا ته په ښه سترګو کتل یوازې منفي موضوع چې ده همدغه موضوع ده چې دایانا او د کاملیا ترمنځ د رابط جو د اولاد د فلپ او د چارلز پرنس چارلز رابطه جو دغه د دې په محبوبیت باندې اثر لري نورو هیوادو په سیاستو باندې هېڅ اغېز نه لري تاسو لږ نه چری په نورو هیوادونو صحیح نړۍ مننه خغلی خلیزی صاحب ډیر زیات موارد او مهم موارد ته مو اشاره وکړه د معلوماتو باندې مرنه واچوله نو تاسو کې چارو لري خبر زولري مې مننه